بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې وکړي تر دې د ما روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې ګران لیدونکو همدا غړي تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننۍ موضوع د میرمن مسولیتونو ته ځانګړې شوې خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه د محترم مفتي عبدالاحد خاکسار صاحب را سره د کور دې ودان وی چې لزان سره لرو کولای شئ ګران لیدونکو همدا شیبه د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. مفتي صاحب خره غلاست ډېر مشهر کړئ عزتمند سي آباد سي جناب سیرت صاحب محترم. مفتي راز موضوع ته د یوې مسلمان او دینداري میرمن مسولیتونه د شریعت لمخې څه دي؟ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الاولين والاخرين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جناب قدرمن سیرت صاحب ولان تاسو ته بیا ګران لیدونکو اوریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بعدن جناب سیرت صاحب محترم انسان زندگی هر قسمه تیرې که په خوشحالۍ وي که په خفګان وي خو دا ژوند دی تیریږي که یو انسان یې په شریعت باندې برابر تیری نو هم تیریږي که یو انسان یې د شریعت نه خلاف تیری نو هم تیریږي. فرق صرف دومره دی چې د شریعت موافق زندگی کې دوه فایدې دي. بله. یو دا چې ژوند به هم تیر شي او ثواب به هم وګټ شي. دویمه دا ده ژوند به تیر کړي خو په خوشحالۍ به تیر کړي. او دا دواړه مهم ټکي دي. بله. خوشحالي په دې دنیا کې ډېر په کار راځي، ثواب په هغې دنیا کې په کار راځي، او انسان د دوو زندګو تمه هم لري. دې ته دار فنا وي، هغې ته دار بقا وي. نو د دې وجې نه شریعت وایي چې تاسو زندګي هغه تیره کړئ چې کومه ښایسته وي. عبدالرحمن بابا وایي نه د کوره چېرته وزم نه سفر کړم، بې سفره مې لنډېږي لار د عمر. قلار کور کې ناست یې خو لیکن مرګ ته انسان نزدې کېږي. هغه وخت تیریږي تیریږي تیریږي، اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. که یو انسان دا غواړي، یو میرمن دا غواړي، یو نارینه دا غواړي چې زما د کور خوشحالۍ دې همیشه وي، نو اول دې دغه میرمن څه مسؤلیتونه ادا کړي ځکه په کور کې داخل دی وي. قرآن عظیم الشان د میرمن په صفاتو کې یو صفت دا لیکي خاوند ته وایي چې ما دا بیبي دې دپاره تاسو ته پیدا کړلې تسکونو الیها، چې تاسو ورسره سکون پیدا کړي. او سکون چې یو انسان پیدا کوي نو سکون سره بیا سکونت تړلی دی. نو که یو زنانه کې د سکون او آرامش هغه مواد پراته وي نو بس کور هم ښه دی، که دا پکې نه یې پروت نو کور خراب دی. په هغې کې اولا نبی علیه الصلاة والسلام دې زنانه ته وایي چې دغه زنانه که غواړي چې خوشحاله زندگی تیره کړي او خپل کور د جنت په مثال باندې ولري نو دی دې د خاوند د اجازې نه پرته د خاوند مال دې نه خرچ کوي. بله. د خاوند مال خرچ کول د خاوند د اجازې نه غیر دی نه کوي. نو صحابي ورته وایي یا رسول الله، آیا ډوډۍ دې چاته نه ورکوي؟ نبی علیه السلام فرمایي دا خو افضل اموالنا دی، دا خو بهترین مال دی، زمونږ رزق دی کنه، دا به هم د اجازې نه بغیر نه ورکوي. نو علما کرام دلته لیکي چې اوس اکثره زنانه چې دي نو هغوی سوالګر راشي ودرېږي، اوړه غواړي، پیسې غواړي، او که ورې نه کړي بیخي دروازه په تیږو وهي. او دا اوسني سوالګر هم داسې دي چې بیخي بې شرمه دي، تر څو پورې چې هغه سوال هغه پیسې درنه اخیستې نه وي
یا هغه سیز چې دی غواړي وړه یا مثال نور اشیا چې هغه تر لاسه کړی نه نو بیغمه شه، دروازې ته دی ولاړې، خو که دروازه ماتیږي نو ستا ماتیږي، بله. او که خوب نه وځي خو ته به وځې، او که شرمیږي یو انسان سوالګر خو نه شرمیږي خو دی شرمیږي. اوس علما لیکي څه کوي زنانه دغه وخت کې، ایا دی دا مال ورکولی شي که نه؟ نو علما لیکي دغه مال ورکول دوه قسمه دي. بله. یو هغه مال دی چې ښځه په دې پوهیږي، په دې باندې دی سر خلاصیږي چې که زه دغه مال ورکم په دې باندې زما خاوند نه پکارېږي، یعنی اسې نسبتا د دې اجازه ورته وي. خاوند ته ویلی چې خاونده که مثال په توګه سوالګر راغی یا څوک بل څوک راغی یا داسې بیرون یو مسافر راغی هغې ته ډوډۍ وباسم، د دې اجازه شته که نشته؟ نو خاوند ورته ویلی چې صحیح ده، دونه خو تم په کور کې حق لري، نو دا د خوشحالۍ نه ورته ویلي دي، مال خو د خاوند دی. بله. خو لیکن هغه ورته وایي چې او په دې کور کې خو دونه تم حق لري، یا ورته بعضې خلک وایي چې دا خلک خپل مال وګاڼه، یا وایي ما در بخلی دي، نو بیا څه مشکل نه جوړی. دویم هغه مال دی چې هغه ډیر وي، مثال په توګه باندې سل روپۍ وي، یو نیم سل روپۍ وي، 500 وي، یا 4 څومره وي، او ته په دې پوهیږي چې خاوند دی دومره وسدار هم نه دی، او دی لګیا دی هغه پیسې ورکوي د هغې اندازې پورې خپل خاوند خفه کوي، بله، نو دا زنانه دی بیا د ثواب تمه نه لري، ځکه پردي غوایان به څوک نه خیرات کوي، او که دی ډېر د صدقې طرفداري که نه، نو خپل دغه سره چې کوم اخیستي دي دغه دی خرڅ کړي او ځان سره د نقد پیسې کېږدي چې الله تعالی چېنه راضي شي، گردم نه پرېږدي، پردي مالونه خیرات کوي. د دې وجه نه علما لیکي چې دوه صفات دي انسان کې، یو ته سخا وایي بل ته بخل وایي. سخا چې ده نو دا ښه صفت دی، دا یو ښه مدحه ده چې یو انسان کې موجود وي، دا ممدوح دی، دا انسان دا صفت مدحه شوې ده، او یو مضموم دی چې هغې ته بخل وایي. خو وایي په نارینه کې ښکلی صفت چې دی نو هغه سخا ده، او په زنانه کې چې دی ښکلی صفت نو هغه بخل دی. د دې وجې نه الله تعالی په دې کې بخیلي پیدا کړی، ولې؟ که د دې په خوی کې سخا ډېر زیات وای که نه، نو خاوند چې کور ته مال لوړلی، مثال په توګه باندې یو بوجۍ کور ته یې بوره راوړله، چا ورته دروازه وټکوله، چې وی ټکوله خورې بوره لرئ، او راولېږه یو کاسه راولېږه، او د نور لور ورته ډکه کړه دا واله ویسه، په سبا باندې بل یو کور دی، هغه خبر راولېږه خورې مونږ کره مېلمانه هم راغلي دي، او که لږ وی راوړه شته دی هسې بوجۍ ډکه ده، بېغمه شه، سخا وه که نه؟ سخا وه. دته هم چې کوم دی کاسه ډکه کړله، بل هم میاشت ته نه ده رسېدلې او بورۍ ختمه شوه، سړیه دا خو بوره ختمه شوې ده، نو وخت دا چې ما بلو در وړه یو بورۍ، نو خو تا ویلي چې سخا وکړه که نه، بس د خدای د رضا دپاره مال چې خدای رانه راضي شي، ډېر زیات ګناهونه مې کړي دي چې خدای رانه راضي شي. خاوند ورته وي د الله بندې، نو دا خو ستا غلط صفت دی که نه، زه به یو خوانه راوړم او ته به بل خوانه خرچې، او راوړل خو ډېر زور غواړي، خرچ کول خو سخت کار نه دی، بس پیسې ورکوه هلته خرچ کیږي، نو تا زما دې خولو ته مونه کتل بس تا ورکړلې دا پیسې، نو شریعت وایي چې دا یو جنگ راپارئ په کور کې. بله. د دې جنگ د مخنیوي دپاره دا ده شریعت وایي چې ښځه دې د خاوند مال بغیر د اجازت نه مصرفوي. بعضې دې وخت کې زنانه خویندې او دا پوښتنې هم اکثره خلک کوي او شک ورته په زړه کې ولاړېږي چې دی د خاوند د جیب نه پیسې اخلي، نو د خاوند د جیب نه که پیسې اخلي بیا دې وایي چې دا مونږ ته جایز دي که نه. نو دې کې د خاوند د جیب نه پیسې اخیستل بیا دوه صورته لري، یو داسې وي چې دا سړی بخیلي، هیڅ مصرف په خپلو بچو باندې نه کوي، مصرف بچو ته نه ورکوي، د کالي او د جامې د دې نه خبر نه دی، نو که دغې وخت کې دا زنانه د دې خاوند د جیب نه به اندازه د دومره پیسې واخلي چې دا بچی پې باندې صرف دی وپالي، بیا جایز دی، ځکه دا ابو سفیان ښځې ته نبی علیه السلام ویلي وو
دومره واخله چې څومره ستا د بچو مصرف پکېږي، خو هغه مصرف مصرف ته ګوره. تا نه چې سم زرګونه یې پټ کړي دي او بیا ورته چې ما خپل بچی ښایسته ساتل، ګوره قیمتي کالي مې ورته واخیستل، قیمتي بوټان مې ورته واخیستل، دا ټول داسې به نه کوي. بله دا ده چې یو خاوند دی، هغه څخه صفت لري، د بچو تربیه کوي، بچو ته سودا کور ته وړي، د بچي د جوړي او ناجوړۍ نه خبر دی، او بیا په کې لګیا دی ښځه دا خبره کوي چې زه لږې پیسې اخلم چې بچو باندې مصرف کوم، یا ځان ته یو طرف ته کېدم، دا حرام دی. بله دا بیا نه کوي. راځو نورو مسؤلیتونو ته، راځو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله، زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. وعلیکم سلام سیرت صاحب، د پوښتنه مې داسې ده چې د مو سړي پرو سره خرڅ کړی وو. څه شی دې خرڅ کړی وو؟ د مو سړي پرو سره خرڅ کړی وو. خو بیا یې دغه کو څنګه د مو غږ ذاتي؟ بله او غږ دې راځي خورې مهرباني. خو سړي پرو سره کور خرڅ کړی وو، بیا یې په هغه 1,500,000 بیان اخیستې وه. ښه، زه ته 1,500,000 بیان اخیستې وه، بیا یې 2 میاشتې وخت ایښی وو چې که په 2 میاشتو کښې د سړي ورته ویلي وو چې که په 2 میاشتو کښې ما دا پیسې پورې اکېدې کور، زه دغه بیان اخلم چې په نو پیسې کې حساب شي، او که مې پوره نه کړې په 2 میاشتو کښې د ده کور پیسې، زه ته بیا د دمو چې روپۍ تا ته درکړې ده 1,500,000 روپۍ، دغه بیا ما در بخل دي. بیا زه ته د سړي 2 میاشتې وخت پوره شو، د سړي روپۍ بیا پوره نه کړې، زه ته بیا د مو سړي ورته ویلې چې ته خو د ما څه همداسې وعده کړې چې د روپۍ ما در بخل دي. خو د سړي وه چې نه ډېرې د نیمې راکم صحیح داسې داسې، خو ډېرې هغه داوی چې وکړې. بیا د مو سړي دلته د یوه ملا نه پوښتنه وکړه چې دغه روپۍ څه رقم کېږي. د سړي خو ما ته اول کښې داسې ویلي چې که مې په 2 میاشتو کښې پوره کړې، زه ته به د روپۍ د کور په روپۍ کښې حساب شي، او که پوره نه شوې بیا مې در بخل وي. بیا دا ملا ورته ویلي چې دا روپۍ چې ده په خپله ویلي چې در بخل یې دي، دا روپۍ اس کښې نه کوي کښې ورکوې کښې نه ورکوې. زه ته د ما سړي ویلي چې خو ورکه د سړي ډېرې وغوښتې، بیا یې 50,000 ورکړې، 50,000 موږ ته پاتې شوې. خو بیا اوس په دې کښې بله ورځ مې بیا واورېدل، ما واورېدل چې دغه وینې بیانه چې معامله رنګه شي، بیانه ارامه ده. زه مې سړي ته ویم چې دغه تېرې داسې داسې ملا نه پوښتنه وکړه چې زه په خپله واروم چې دغه بیانه موږ ته ارامه ده که حلاله ده. که ارامه وي یو کومه سړی شته ده، یو څه ورکړو بېرته، ځکه د ارام خو بیا په اخرت کښې سوال و ځواب سخت دی. زه ته د ما سړی وي چې نه ما ته خو همداسې وعده کړې ده، داسې یې نه ورکړه، ما پوښتنه کړې او ما په خپلو غوږو نه دي اورېدلي چې ملا درته څه ویلي. دغه پوښتنه سم زه به مې ځواب راکړې. او بله پوښتنه، بله پوښتنه څه وې څه شو بله داسې مهمه وه. زه ته وایي بله وینې، بله دغه پوښتنه ده، ډېره بښنه غواړم. یو انډیوال و د ما د سړي، دغه انډیوال یې تیمار وایو، بیا دې چې تیمار مه وایو، د ما سړي تیمار مه ورته وایو. د ما سړی یو موټروان دی سپین ږیری دی، بیا به دې چې چېرته تیمار ویلی وو، بیا د ده ته زړه به دې دو روپۍ دې ورکړې وې. خو خو باید ما خو چرته دې ورکړې وې، خو دغه روپۍ چې دې له به ما سړی روپۍ را وړي، زه پوښتنه کښې کوم چې دا تا د څه شي نه پیدا کوي، څه شي دې ګټل یې. زه سړي دا د ما سړي هغه څخه دغه غږ نه کړو، بیا یې وې چې دا پلانکي را کښېنه یې تیمار ویلی وو. دغه روپۍ ما یوه په دوې وې کښې 100 روپۍ مې یم نه دي مصرف کړې. زه مې سړي ته ویم د ارامې پیسې دي، په دوه خو په تیمار ګټلې، که تا نه دی ویلی یم، خو دغه سړي خو د تیمار روپۍ دي، بېرته یې د سړي ته ورکړه. ما سړی وي چې نه ما خو ته غوښتې نه دي، ده ته خپله همدا تېر کړې. اوس دا روپۍ ما ته حلالې دي، ارامې دي، زه بېداره یوه روپۍ مې نه ده مصرف کړې، چې رولې دي ځان ته مې یکې. زه مې دغه 2 میاشتې په سړي کښې یم چې دغه روپۍ بیا که د سړي ته ورکړه، خو هغه خو تیمار ویلی دی، که تا نه دی ویلی خو ویلی. زما سړی نه ورکي، ما سړی وي ما خو ته غوښتې نه دي په خپله همدا تېر کړې. په دغه ارام چې شریعت څه وي، ما ته ارامې وي، حلالې وي، څه رقم دي. دغه دوې پوښتنې بښته ډېره بښنه غواړم چې وخت مې ونیوه، دغه دوې پوښتنې ته ځواب راکړه. ژوند هم غواړم خدای م یا په برنامو کښې همداسې برکت واتې، او خدای مې ژوندي لاره د تا د برنامو چې موږ ته په کور کښې بسته مدرسه د مدرسې په رقم ګټه کېښلو، خدای دې مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته ښه خور راځو د مسلمانې مېرمنې مسؤلیتونو ته. جناب سیرت صاحب محترم، نو دا یو ښه صفت دی په زنانه کې
چې د خاوند مال کې د بخل کوي، کور بیا وچلیږي، زندگی به وچلیږي. د دې مثال د ډرایور دی. بله، ډرایور چې په موټر باندې احتیاط کوي نو موټر ډېر وخت کار کوي، او که ډرایور د همدسې ویلې که مالک غوندې چې دی پروا به نه کوي او بس مال د مالک دی او دی صرف خپل ګټې پسې نښتی وي، نو زر ده چې د دې مالک به هم دا ګټه خاوري شي او د دغه ډرایور دا ګټه به هم خاوري شي. نو نبی علیه الصلات وسلام ته الله تعالی قرآن عظیم الشان کې فرمایي فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ الله. نیکانې ښځې هغه دي چې تابعدار وي او ساتونکي وي د هغې اشیاو چې الله تعالی په هغې باندې حکم کړی وي د خاوند په مال کې، دی به د حفاظت ضرور ذموار وي. ځکه نبی علیه السلام فرمایي الا کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیته. خبردار اری استاسو نه د شپونکي مثال لري، او د هر شپونکي نه به د هغې د پسونو پوښتنه کیږي. کله چې خاوند بیرون لاړه نو په کور کې دا وکیل ده کنه د خپل خاوند، نو دا وکالت چې دی کوي نو د وکالت پوښتنه به چې کوم دی د نه کیږي. دویم هغه صفت چې علما کرامو ذکر کړی د احادیث مبارکو نه راخیستلی دی، هغه دا دی چې دی به د خپل خاوند حق نه ضایع کوي. کم حق چې الله تعالی ده ته ورسپارلی دی، دی به هغه حق نه ضایع کوي، او هغه حق چې کوم دی به پوره په پوره باندې ادا کوي. هغه حق ادا کول په څه معنی باندې دی؟ مثال په توګه باندې که هغه د زنانه په کور کې لکه دا نارینه نشته دی، خو نارینه په دې کور کې په نشوالي کې دی موجودو ګڼي، داسې احتیاطو کې دی وایي چې زما خاوند دلته په دې کور کې موجود دی، نو زه باید چې موجودګۍ کې څنګه زه تابعدار یم، موجودګۍ کې څنګه د هغې د مال ساتنه کوم. دقسې د هغې د پردې شاته چې اوس هغه نشته، نو که هغه نشته الله خو شته که نه. بله، دې وجه نه عمر رضی الله تعالی عنه مبارک په لاره باندې روانو، دې کې یو زنانه ده، هغه آواز کوي یې لورې ته داسې وکړه چې په دې شیدو کې اوبه واچوه. هغه ورته وایي چې ولې اوبه کې واچوم؟ ورته وایي یو کیلو دی، نیم کیلو به پکې واچوو، یو نیم کیلو به شي خرڅ به لږې، پیسې به ډېرې وګټو. او ورته وایي چې ګوره مورجانې، امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دا حکم کړی دی چې په شیدو کې ګوره اوبه وانچوئ. دی ورته وایي عمر به چېرته ویده پروت دی، ته پرېږده عمر باندې څه کوې، نو ته پکې اوبه واچوه. عمر رضی الله تعالی عنه سره غلام روانو، نو غلام ته داسې مخ راواړو، ورته وایي غلام وایي ها وایي ګوره دا زنانه سپین سرې ده مګر د الله نه نه ویریږي، دا بله چې ځوانه ده دا د الله نه ویریږي. څنګه چې دا سپین سرې د الله حکم مات کړ، نو ده د خپل خاوند حق هم مات کړی دی، خپل خاوند تابعداري هم نه ده کړې. دغه جلۍ چې دا اوس د الله حق ساتي، نو دا به د خپل خاوند حقم ساتي، د دې به خوشحاله زندگی وي، او دې ته به الله تعالی په دې جنت هم ورکي. نو ګوره عمر فاروق رضی الله تعالی عنه څونه خوشحاله شو، هغه وایي چې زه د یو بادشاه په صفت، د یو امیر المؤمنین په صفت دومره خوشحاله شوم چې زما د حکم دی منونکی ده. که چیرته دغه حکم د الله وي او الله حکم دا خلک مني، الله پرې څونه خوشحالیږي. بله دا ده چې د خاوند د اولادونو تربیه به کوي، داسې به نه کوي چې زما بچی نه دي، پلار یې پوه شه او دا بچی پوه شه او زه د دې ذموار نه یم. لکه بعضې وخت کې خلک یو متل هم کوي که نه، ابا په کور نشته او د ادې ډار نشته. هغه اصل کې دې مسؤلیت نه ادا کړي، ځکه د بچي د پاره جناب سیرت صاحب اولن د درس چې کومه مدرسه ده درسګاه، هغه د مور غېږ ده. که چېرته مور دینداره وه او د دیندارې مور په غېږ کې د تربیه وموندله، نو دغه جنۍ دغه ماشوم دینداره لویږي، دغه جلۍ دینداره لویږي، او دا د معاشرې دپاره ډېره یو ښه او پوهه او عاقله جنۍ دنیا ته ورکړله. د دې وجې نه دا واقعه هسې مشهوره ده، د څوکې عبدالقادر جیلاني رحمت الله علیه باره کې راوړي، او څوکې نور اولیا کرام یادوي چې عبدالقادر جیلاني صاحب وایي چې کله سبق ته کېناسته نو مور ورته وویلې چې مسجد ته لاړ شه،
مسجد ته دی راغی، استاد ورته وویل چې الف با تا سفاره را واخله. هغه وی دا می ویلې ده، دویمه سپاره را واخ، اوله سپاره د قران شریف هغه هم ویلې وه، دویمه وی دا می ویلې ده، دریمه وی دا می ویلې ده، پنځلسمه سفاره ته ورسېده. ورته دا خو ماته یاد دی، شپاړسمه چې را واخسته وی دا می نه ده یاده. وای نو دا ولې دا د چیرته یاد کړه؟ ورته وی زه چې کله د مور په غېږ کې به وم، مور مې حافظ قران وه، نو هغه به د قران تلاوت کو، د هغې تلاوت د وجې نه ما دا ټولې سپارې یادې کړې وي. ځکه علما وایي د بچي دپاره اولنۍ مدرسه د مور غېږ ده. بله، د دې وجې نه نبي علیه الصلات والسلام مبارک هم فرمایي چې خلک ښځه کوي، نکاحونه کوي، د څلور وجو نه به یې کوي، لمالها ولجمالها ولحسبها ولدینها. نو ګوره دا درې واړه نبي علیه السلام څه وایي؟ فذفر بذات الدین، دینداری بی بی ته ترجیح ورکړه، تربت یې راکړه، الله دې لاسونه د خیر نه ډک کړه، ځکه خاوره زرغونه کوي، د برکت معنا ده. نو هلته هم نبی علیه السلام چې ویلي دینداره، ولې وایي دینداره؟ دې دپاره وایي دینداره چې ستا اولاد بیا دینداره راځي. جابر رضی الله تعالی عنه واده کړو، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سبای ولیده چې ویلي د ورته وایي چې سی وخت او قتل په دې هغه وخت کې دا رواج و چې کله بچا واده کړو نو دا زعفران به د خوشبو دپاره استعمالول. د ده په کالیو باندې هغه د زعفرانو زیړ رنګ و. نبی رسول الله فرمایي ګمان کوم لکه چې واده دې کړی دی، دومره یو ساده واده د خدای پیغمبر به نه دی خبر. او ورته یې هو صاحب وایي پیغلې سره دې واده کړی که د کونډې سره؟ وایي نه صاحب، د کونډې سره. وایي د پیغلې سره به دې نکاح کړی وای که نه؟ ځکه پیغله په نسبت د دې کونډې هغې کې مینه محبت ډېر وي. ده ورته ویل یا رسول الله، زما پلار په داسې حالت کې تللی دی چې ما ته یې خویندې پرېښودلې دي، او د هغې خویندو د ښه تربیې دپاره ما ته یو معمره زنانه په کار وه چې دا د هغې ویښته شانه کوي، د هغې د خفګان نه خبرې، د هغې د خوشحالۍ نه هم خبرې. نو دا بیا د جلۍ کار خو نه دی، خو چې کور کې زما خویندې هغې نجونه دي، نو چې ما د جلۍ سره واده کړی دا هم جلۍ به راتله که نه دی کور ته؟ بیا به جنجال و، مسله به جنجالي وه. نو دا دینداره بیبي چې دا پوهه بیبي دا اولادونه هم صحیح ساتي، او دغسې کور زندگی مو سره خوشحاله تېرېږي. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. هدایت الله زموږ غږ اوري؟ ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم مولوي صاحب، محترم جوړ خیرت ده؟ وعلیکم السلام، مننه، مهرباني. اورم مولوي صاحب محترم. بله ورور، غږ دې راځي، مهرباني. مولوي صاحب محترم، زما دا پوښتنه ده، که چېرته یو انسان، یو مسلمان، یو ګناه اراده کړي چې غواړي چې ښه مهرباني اورې مولوي صاحب، مهرباني ورور، ما دا پوښتنه که چېرته یو انسان یو ګناه اراده کړي، غواړي چې زه دغه ګناه کوم، د ګناه په دغه حالات کې یو انسان نشه وکړي، د نشې په حالات کې چې یعنې چرس یا ووهي یا شراب وخوري، نشه وکړي، په دغه نشه کښې هغه ګناه نه توبه وکړي چې زه دې ګناه ته نه ځم، هغه انسان ته دغه نشه حرامه ده که څنګه ده؟ دغه پوښتنه مولوي صاحب نه جواب ماته راکړي. له بلې ګناه نه توبه وباسي، کومې ګناه چې اراده کړي، مثال یو ځای ته دې غلا دپاره، یا بلې زنا دپاره، یا بل جنس دپاره، ځي دغې دغه ګناه و ګناه هغې نه توبه وباسي، نشه یې کړي له هغه نه توبه وباسي، هغه ته لاړ نه شي، دغه چرس یا سګرټ یا هغه دغه ته حرام یا حلال دي، هغه سمه ده. خپرونه ګوره، مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته ښه مفتي صاحب راځو نورو مسؤلیتونو ته. جناب سیرت صاحب محترم، دا هغه مسؤلیتونه دي چې شریعت ورته راجع کړي دي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې کله د وحي زیری په باندې راغی، نو دی چې کله راغی کور ته، نو نبی علیه الصلات والسلام مبارک ډېر وارخطا و، زملوني زملوني زملوني، دا یې ویل چې ما کمبله کې پټ کړه، ځکه د یخنۍ تبه را باندې راغلی. خو حضرت خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها معمره زنانه وه، د نبی علیه الصلات والسلام نه لس کاله مشره ده، ولیکن ډېره دینداره بیبي ده. او ورته وایي چې زما خاوندې محترمه، ته ورخطا کېږه مه، الله به تا نه رسوا کوي، ځکه ته خپل ولي پالې، دوستي پالې، عبادت کوې، خلکو سره احسان کوې، د کمزورو لاس نیسې، الله به تا نه رسوا کوي. او دا کوم بیان چې تا وکړو، نو دا یو فرښته ده چې هغه ستا نه مخکې عیسی علیه السلام ته راغلې وه، موسی علیه السلام ته راغلې وه، نورو ته. نو لحاظه اوس په تا باندې راغله ده،
او دا زيره در کوم ته د الله نبی او ولز کلمه يم چې لا اله الا الله محمد رسول الله. علما لیک ګوره په کم ترتیب باندې را تاو ک د نبی رسول الله تسلی ورکه نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ته چې ته په دې باندې خطا کیګم. نو خزه زنانه چې د پکور کې بل مسؤلیت دی د خپل بچو خطر بیا بکی مننه محسن نور او مسؤلیتونه تم راځو خو د لنډ دمه وخت دمه ته ورځو ګران لیدونکو لنډ دمه لرو چیرته مزه ل خبرونه سره پات شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شي مفسر راځو نور مسؤلیتونه ته ځو. جناب سیرت سے محترم بلداد چی د دې زنانا په غاړه باندې وغټ مسولیت دادې چې د خاوند اجازه نه پرته به اغه څوک د کور ته نه داخلي چې تر سو پوری داغه په کې اجازه نه وي نه هغه په خفغان راځي. دغه حق هم د خاوند زکه دا کور د خاوند دی دا کور د زنانا نه دی دا زنانا امر غلې د کور ته د پاره د خاوند او دا به د خاون په اجازه باندې د کور کې خپل ژوندۍ تیرین او د خاون مال د استعمالې به دا خو لیکن شرایط باغک دي. بله کاغار سو کې ورته یاد کړه چې ته به د کور ته نه پرې دي نو دا حقدار دی په دې باندې چې خپل کور د خپل کور مالک ته ځکه اکثره و خطرې د سراجي زنانه خبر نه بیرون د خاون سره داغي جنجال لاغلی او کله چې کور ته راځي نو چیمس کی مګه د بریتو کیسې لګ د غوندې خان دی خاون ته کنه د دې خزي خاون ته خان دی چې ګوره کنه څنګه در کرا چې اسکم او یې ورته مثال په توګه بیرون د دې زنانه سره صفات کړي کنه او بیا چې د هغه صفاتو نه غیر بیا ورته سکی چې کړه ډوډۍ خوري اخلي پخړی د په دې کور کې وشي یا مثال پخړی خ کړي وي خراب کړي وي د اشاره کوي خپل دغه خاون ته دغه د خزي خاون ته اشاره کوي دی د پاره کې چې دا په اوس وځي نو شریعت وای چې کور ته به د خاون د اجازه نه غیر څوک نه داخلي. بله حتی واقعا علما کرام یادې چې ابو سفیان دغه وخت کې د ایمان نور راوړې او نبی له صلوات والسلام مبارک ته د لور ام حبیبه رضی الله تعالی عنها په نکاح باندې واغستله. کله چې په نکاح باندې واغستله نو نبی له صلوات والسلام خبرې کوي صحابه کرامو سره او د دې جنگ د پاره خلک تیارې ابو سفیان چې مکه باندې به حمله کیږي دا غي تقریر کې ځکه دا خو سردار دی. بله د دې کې ورته یو سړی आवाज ورک ابو سفیان ته جنگ د چا سره کې وزید محمد سره جنگ کوم کنه صلی الله علیه وسلم وې سبا جنگ کې ستالوري په نکاح واخسته کوم بلور ام حبیبه ابو سفیان سره په خپل ملا باندې لاس کې خود او کې ناسته او چې قسم ده چې محمد ماته ډېر لوی شکست راک صلی الله علیه وسلم ماته ډېر لوی شکست راک اوس مې کور تر اده نه نشه اوس به خپل اولاد د وجم سره نشم کولای خو به هر تقدیر دا راځي په ګيله باندې دروازه ټکې ام حبیبه رضی الله تعالی عنها ته ام حبیبه دروازه کولاوي کله چې دروازه کولاوي نو ام حبیبه د سه د ناسه د پاره وزې ورته خېدل تکینه تا چې کلال تکینی بیا ورته مکه نه پلاره چاغه ودرې د دې تنغه ترشکه واخستله زړه ترشکه وا هغه تنه واخستله نو ابو سفیان ورته وی چې وره بچي تلکه چې زما په حال باندې پوي شوې ځکه زه سردارم ما کر خډیر سپرات دي. بله او محمد خو یو غریب دی صلی الله علیه وسلم نو دغه کما بستره چې و دا زما قابل نه و زکه د مان لری ک یعنی مطلب دا چې و شرمې دې په باندې ام حبیبه رضی الله تعالی عنها ورته وی نه پلاره دا تورشکه سکه ته د تورشکه قابل یې کنه دا تورشکه ستا قابل نه او ته د تورشکه قابل په دی وجه نه چې دی باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ناشته او ته مشرک د مشرک وجود پلیت وی نو ته په هغه مکان باندې کېناستل مکه وجه په کوم مکان باندې د خدای پیغمبر کېنی صلی الله علیه وسلم سره داغي علما کرام دا مسله بیانې چې لیکن خزه تدانه د پکار زنانه تدانه د پکار چې د خاوند د اجازه نه پرته څوک د کور ته داخل کی او کچیر تر راځینو د خاوند اجازه او پکې ضرور مننه تفصیل ته مده دي موضوع راځو اړي کلرو. السلام علیکم ورحمت الله. سلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام ستړی مشه اسامه په مهرباني زنده اوسه مولوی صاحب نو پښتنه لرله. ارم مولوی صاحب دغه ده
کله چې افغانستان ته پاکستان خرڅ او خپل خور مور دم خرڅ کړه په تنه افغانستان خرڅ کړه دغه نه پوهېږم چې په دې کې ستاسو مخاطب څوک و خپرونه ګوره که وخت و انشاءالله په دغه په خبره چې پوښتنه چې دې وکړه په دې اړه به هم مفتي صاحب رڼا واچوي مفتي صاحب راځو دې موضوع ته راځو لکه مخکې تاسو وویل چې زنانه به خپل کور ته څوک نه پرېږدي چې داخل شي د مېړه کور ته اوس دې کې پلار شته تره شته وراره شته خوریا شته دوی به هم نه را پرېږدي چې داخل شي جناب سیرت صاحب محترم ټول که پلار دی که ورور دی که تره دی که مثال د تره زوی دی یا بل دی بل دی دا ټول د دې خاوند کور ته راځي کور د هغوی نه دی د هغوی په کې اولاد ناست دی صرف بله نو که راځي استحسانا به راځي داسې نه شي راتلی چې دی په دې کور کې د قبضې په نیت باندې راشي د دې وجه نه چې څوک پوښتنه کوي چا که راځي چیرته ځي وایي اوخي که راځم یا ورته وایي خور که راځم خو لیکن چې کله الله مکه د طلاق مسله راشي نو طلاق مسله کې بیا هم چې خلک دا دعوه کوي د طلاق مسله راشي مخې ته چې کله جنۍ ته طلاق ورکړي جنۍ لاړه شي جنۍ چې کله لاړه شي نو بیا څوک د کور دعوه نه کوي پوښتنه دا کوي چې آیا دا کور د دې جنۍ په مهر کې شته او که نه که چیرته وو خو د هغې دعوه بیا کوي او که چیرته نه وو نو بیا د کور دعوه نه کوي ځکه دا د هغې په حق کې داخل نه وي ځکه دا مال د خاوند دی نو چې کله مال د خاوند شو نو اوس د دې زنانه که مور وي که پلار وي که ورور وي که ترور وي که څوک وي د دې د خاندان نه اگر که د هلک د خاندان نه څوک وي چې دی وایي چې نه به یې را پرېږدي نه به یې را پرېږدي دی شرعن حق دی اوس دا خبره چې آیا دا ښه خبره ده چې ورته وایي چې پلار دې مه را پرېږده وایي نه ولا مالکي نه دا ښه کار نه دی ځکه مقابل جانب باید یو د بل پلار او مور ته احترام ولري خو که چیرته یو سړی داسې و چې خپلې ښځې ته وویل چې دا به نه را پرېږدي نو د دروازې په خوله کې د خپل د پلار سره ملاقات وکړي خو لیکن کور ته دې بیا نه داخلې کړي ځکه دا کور چې دا د خاوند دی او د خاوند حکم منل په دې باندې لازم یعنی تر پلار دته د خاوند امر منل مهم دي بالکل مهم دي ځکه چې کور دده دی هغه سړی دا د پلار دی که نه د هلک پلار خو نه دی او دا کور د هلک دی نو پردي مکان ته داخلېدل یا پردي ملکیت ته داخلېدل د هغې په اذن او اجازه باندې به وي دا چې اوس موږ زړور ورځو زموږ ستاسو کلتور او عنعنات دا نه مني یو سړی دا وایي زه څنګه خسر بند کړم زه څنګه خواښې بنده کړم زه څنګه خینې ته وایم چې موږ را مه راځه څنګه خپل اوخې ته وایم چې مه راځه یعنې دا خو زموږ ستاسو کلتور او عنعنات دي الحمدلله موږ تاسو خو ټول میلمه دوسته خلک یو میلمه پاله یو او بیا دا مطلب موږ وایو چې دروازې ته د دښمن هم راغی نو څه ورته مه وایه دروازې ته چې دښمن راغی مولانا حسن جان رحمه الله الله دې غریق الرحمت کړي هغه ویلی وایي چې طواف هم کوو یو ځل وایي طواف هم کوو دې کې وایي دا زه مطاف کې تاوېږم نو هغې کې دعاګانې خلک وایي مختلفې دعاګانې دي وایي دا سپین ږیری سړی هم دا وایي چې یا الله ما سره د پښتنو معامله وکړه الله ما سره د پښتنو معامله وکړه بیا ژاړي یا الله ما سره د پښتنو معامله وکړه ما ویلی چې د سړي نه پوښتنه کوم چې مخکې شم ورته ویل چې و کاکا عربي دعاګانې دې یاد دي که نه که عربي دعاګانې دې یاد دي هغه ووایه که نه وي نو ما پسې وایه دا د چی شی شروع کړی خدای پښتنو معامله وکړي خدای پښتنو معامله وکړي ما ته ویل زما مقصد دا دی چې د پښتون دا عادت دی چې لس مړي دې پکې کړي خو چې دروازې ته راغلي که نه هغه دې بخي او زم دروازې ته راغلی او زم راغلی یم ډېر ګناهګار یم چې یا الله د پښتون معامل در سره وکړي که هر څه ګناه مې کړي ومې بخه ستا در ته راغلی یم شیخ صاحب وایي یقین وکړي دې خبرې په ما دومره تاثیر وکړه چې جړه راغله بیا مې هغه طالبانو ته ویل چې راځي موږ هم دا دعا وایو دا ډېره قوي دعا ده بلې نو زموږ ستاسو کلتور او عنعنات دا نه مني چې موږ یې د کور نه بیا یو دونه نږدې خپل وشړو خو یو حق دی حق د ده دی چې اجازه یې نه وي ورکړی هېڅوک هم د دې کور ته نشي داخلې اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اورې ورور اورم ورور ستړی مه شي مهرباني وعلیکم السلام سیرت صاحب څنګه یې روخی یې جوړې تکړه یې مننه خوشحاله اوسئ نوم مې جهاد یار صاحب د کارتینو نه مې زنګ وهلی
ما سوال دغه شه ده کنه ما ذهن کمزوره ده او دا قران کریم کنه قران کریم کې مجه باندې چلی کوم یو سیز راته وی خو دي کنه چې ذهن مې تی شي سمه ده خبرونه ګورم او تاسو پوښتنه دا و چې تاسو ذهن کمزوره ده او کنه چې به قران شریف کې چلیږي حفظ کوم کنه چې یو شعر ته خو دي کنه چې هغه زو هم کنه کوم یعنی ژبه دی نه چلیږي او قران شریف کې مې زبان نه چلیږي کنه صورت راته خو ده چې هغه تکرار کوم کنه هغه سره مې ژبه راوشي ذهن مې دی شي خبرونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکې ګران لیدونکو لنډه د ملرو چیرته مزه لخبرونه سره پاتې درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشاړي کله السلام علیکم ورحمت الله زموږه غبرې bale orom lo lise tur khay مهرباني پښتنه وکړه کنه مې دا بچې مو خوان د فکر ته مو زه کې درې شګې راو چې ورته کله کله د قران کریم سره وخت وي د قران دی زما نه دی مو نه خلاصې ولر څه د پلاس کړه دې څه شي کوي درته د پښتنه به تکرار کا او څه کار کوي د سې په کا څو دې څه دې د قران دی زما نه دی مو نه خلاصې ولر څه د پلاس کړه دې او بل به درې شګې وخت وي د مو نه خلاصې وي دا د یو د دې د درې د څه د مو نه خلاصې د پلاس کړه دې لور څه درې دانی چیرې وخت تیږه هغه درته چولې دي او دا وی چې مو ته زړه نه نه تیته کړی او بل یو بل پښته نه غارم او څنګه زړه نه درې تیږه چې شته پاره درته چولې هله دغه مرغۍ پنی نشتهلې خو وی د مو نه خلاصې وی زړه کلار کړه دی وڅې ورته پلانګانې مې ورته راغله دی مو خدای مو ته کار غلای و مو ته دغه نه دې شه شو قار راغله او ها مخته زړه نه نه دې دستا چوغې مو ته اوس په ژوند سره مو څه خوري خو بل پښتنه چې وا بل نه دا نه مور مې وته په شوې دا دغور زه په دې دای چې لورم کول دا یا تر اوسه مې دې نه دا ورکړې چې ویرې زه په خاطر باندې څومره پیډیا ورکړم بل پښتنه هونه لوي نه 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 فقط پرونه غواړم چې په دې اړه معلومات درکې مو څه راځو د مرینا پښتنې ته دا وایي چې میړه مې پروس کال کور خرڅ ک بیانې واخستې یو لکو 5000 5000 دا بیانې خستې و دوه میاشتې سړی ته وخور کړ سړی ورته ویلو ک چیرته دا پیسې ما په دوه میاشتو کې پوره کړې خو سید او ک پوره مې در نه کړې بیانې ستاسو کله چې دوه میاشتې پوره کیږي سړی ورته وایي چې پیسې راک کنه ول دا پیسې نیمې کا وسنګ کو دا کاغه ک خو زه دغه شو خلاص یې نشو وکړي مکه فیصله شوه چې ونه او دا په دې ټولنه کې څه ناڅه اصول شي هم دي چې بیان وې سوځي خو سړی لاړو نیمه بیانې به تور ته واپس کړي دا نیمه دې ځانانه و چې مونږ کوي خېدي کوم مولا مرتل چې هغه درته په خپل خپل ویل نو اوس په دغه پیسې مونږ کوي خې په 5500 روپۍ دي دغه مونږ ته جواز لري خورا جناب سیرت صاحب محترم انسان په خپل اقرار نیولې کې اگر که د دوی دغه کار صحیح نه وو خو د بیانې مثال د سوي چې دا مال ما ته وساته کچیرته زه په دې خبره باندې پښیمانه شوم دا مال ما تا ته درکړی دی نو دلته به طیب نفس راغی نو دغه مال اوس دوی ته خوراکې جایز دی اگر که کار یې د شرع نه خلاف کړی دی خو اوس دوی ته جایز دی دی کولی شي چې هغه استعمال کړي ځکه سړی هغې خپله توافق په خپل منځ کې کړی دی خو کار اگر که صحیح نه دی خو لیکن دوی دپاره ځکه چې حرمت مسله پکې ځکه نه راځي چې هغې ورته اجازه خپله ورکړي بله پوښتنه ده وی زما خاوند چې دی دا د یو قمارباز سره انډیوالي لري کله چې به دی ملګري قمار وبیله نو ده به ورته څه پیسې هم ورکړي زړه به مې پېوې زړه به مې پې درد وکړو که نه بیا وی هغه ملګري هم ده ته 100 روپۍ ورکړي دي چې دا واخله نو هغه مې کور کې بېلې ایښې دي تر اوسه هم نه دي استعمال کړي چې کیدای شي دا حرام وي نو قمارباز چې دی دا قمار وهل جواری کول دا خو نس قرآني سره منع دی خو مسله دلته دا ده چې دا پیسې استعمالول نه استعمالول په خپل ځای باندې مسله ده تقوا دې ته وایي چې استعمال نه شي ورع دې ته وایي چې استعمال نه شي ځکه د هغې هغه ګندګي او نحوست د انسان بدن ته ښکته کیږي په هغې باندې چې کم مال واخیستلی شي نور
کچیرته دا استعمال کو نه پدی باندې اغه عذاب په باندې انسان ته نه ملاویږي چې د جهنم ته لاړ شي. ځکه هغه ورته خپل ورکړې مال دی اغه چې څنګه ګټل دا غنه بد اقې پختنه کیږي. خو چې دې ته ورکې دی کی بس مشکل نشته. بلې پختنې ته هدایت الله راز دوی کچا د ګناه اراده کړی وي، مثال زم د غفلانکیزي کې غلا کو، د غلا کولو تک نه مخکې دا یو نشه وکي او په دې نشه کې توبه وباسي، وې دا نشه ورته جایز ده. څنګه دې نشه کې دې توبه وباسي؟ لکه دا نشه دې د پاره کې چې زه توبه وباسم. او نشه چې څوک دې د پاره چې توبه وباسم، داسې نشه شته دی نه؟ ځکه په نشه کې انسان عقل زایل کیږي، نو داسې نشه نشته دی چې هغه انسان دې تمایل کې. یو د چرسو باره کې څوک دا خبره کوي چې دا سو ګوس کې نزلې نرمیږي، خدا د خلکو خبره ده. اوس په دې بانه باندې یو حرام شی ځان ته حلالول دا نه دی پکار، لہذا داسې عمل نه دی پکار. او توبه چې د هر ګناه نه وباسي الله تعالی یې قبلی، الله تعالی غفور رحیم ذات ته، الله تعالی هغې سره توبه قبلی. مګر په دې نیت باندې تاسو نشې مه کوئ او نشو ته لاره مه جوړوئ چې زه به په دې کې توبه وباسم او دې دپاره نشه څکمه چې دا غم مې بدل شي. نه، نشه حرامه وه، حرامه ده، حرامه به وي. اسامه څه پوښتنه وه؟ خو اصلي کې پوښتنه م نه و، چا پسې غوسه و نه پوهېږم چې دولت پسې غوسه و، چا پسې غوسه و، نور هغوی پوهېږي کاري. جهادیار پوښتنې ته راځو، ذهن مې کمزوری دی او قرآن کریم کې مې ژبه نه چلیږي، غالباً حفظ کوي، داسې دعا راته وښایي چې ژبه مو چلیږي. جناب سیرت صاحب محترم، مخکینی ورور د خبرې پورې چې کوم سوال یې وکړه، نو دا د هغې خپل تربیې پورې تعلق لري. یو سړی چې پوښتنه کوي نو د هغې د تربیې متعلق وي. اخرو ډک شه دوان الفاظ دي، او ډک شه بیا بد دی اخرو ښه دی. نو موږ به ورته دا ووایو چې الله دې ورته هدایت وکړي. څومره ورونه زمونږ چې دي، موږ د چا سره ضد نه لرو، او نه موږ زمونږ دا خپرونه سیاسي هم نه ده، دا دیني خپرونه ده. مونږ پکې دینی مسائل وایو، او کچیر ته بعضې وخت کې مونږ یو ډلې ته یا یو منطقي خلکو ته خطاب کړی د پاره د هدایت هم کړی دی چې ورونو په دې کې مو ګټه ده، په دې کې کامیابي ده. د شریعت شریعت ورته کړی، صرف مونږ ناقلین داغې یو. نو اسې بې ځای یو مسلمان ته، ځکه نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې یو مسلمان سپک یادول دا فسق دی بهر تقدیر. نو باید چې ټول سره خپلو کې ورونه استو، دوستان استو، د هغې متعلق زندگی تیره کړو. دا بله پوښتنه تاسو شه وکړله. جهادیار وایي چې ذهن مې کمزوری دی، قرآن کریم غواړي چې حفظ وکړي، ژبه مې نه چلیږي. د دې دپاره دی رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دا دې په یو کلچه داسې ولیکي چې چار کونجه کلچه وي، دلته نه دی شروع کړي رب اشرح لي صدري، بیا ورپسې ويسر لي امري، بیا واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نو سلور اطراف باندې به سلور آیاتونه ولیکلی شي. دا د سحر په نهار استعمالی ان شاء الله العزیز شرح صدر بورته الله تعالی ورکي او جبه بم فصاحت پیدا کی. کلسوم چې زما خاون راته یو سچ څو ځل ویلي چې دا قران ومنه چې لاړه شمانه، بل ځل یې درې تیږي راواچولې چې یو دوه درې په دې طلاق یې لاړه شمانه. کله چې د دې کلسوم کورنۍ راځي، د دې الک سره رابطه کوي چې تا ښځه طلاق کړي، وینه دا هغې وخت کې غوسه ومه، زړه نه مې نه دی کړي، همداسې په ژبه مې ویلي دي. دی وخت شرط سوال جناب سیرت سے محترم، طلاق د غصې شی ده، دا د خوشحالی شی نه ده. د دنیا تاریخ را واخله، د آدم علیه الصلوۃ والسلام نه واخله تر دې دمه، څوک به دا تاریخ پیدا نه کی چې یوې ښځې ته خپل خاوند سی ویلې وي چې ښځې چیر وړه مخې ته کیده چې کی خو چیس کی یو کار کوم چې ته پې خوشحاله شي، بس محتاب راضی شو، طلاق بدر کوم ته به خوشحاله شي. دا به څوک تاریخ کې د هندو په کتاب کې به مونږ خی، بله د سکھ په کتاب کې به مونږ خی، طلاق دے د غصې شه، دا خلک په غصه کې ورکی. نو غصه کې طلاق واقع دی، دا کم الفاظ چې دی خورکی پښتنه وکړه سو د فی ورته ویلې تقو، الله ته وګوره، د الله کتاب ته وګوره، لاړه شه، دا لاړه شه خپله کنایا ده. بیا یو پیرا، دوه پیرې، درې پیرې، سلور پیرې، او بیا ورته د طلاق الفاظ یې ورته ویلي دي. لہذا د خورکی د پښتنو مطابق دا طلاق واقع دی، درې واړه طلاق واقع دي. اوس منځ کې چې نور څه دي، باید چې هغې بیا تحقیقي پوښتنه د یو عالم نه وکړي یا لیکل د موږ تر وړي، د هغې مطابق به جواب ورکړو. خو ظاهره نه دا مسله دا ده چې طلاق واقع دی. او بله پوښتنه، د مور مې وفات شوې، روژې ته پاتې شوې، اوس فدیه څومره ورکړو؟ نو فدیه اوس شل روپۍ د یو روژې په سر ده، دا ورکوي چې رب العالمین جل جلاله غاړه خلاصه کړي. راځو په آخر کې مفتي صاحب، مخکې خپرونه موضوع په مسؤلیتونو د یو زنانو چې څومره مسؤلیتونه لري، خو ډېری برخه
داسې و چې هیڅ کار د میړه د اجازې نه بغیر نشي کوی، او خصوصا د هغه په کور کې، د هغه کور به امانت ساتي، هیڅوک هغه کور ته نشي داخلولی تر څو د هغې اجازه نه وي. او داسې نور اوس راځلته عبادت پاتې شو، عبادتو کې هم ته اجازه واخلي. جناب سیرت صاحب محترم، عبادت موږ دوه قسمه لرو، یو ته موږ فرضي عبادت وایو، بل ته نفلي عبادت وایو. فرضي عبادت چې ونه کې دا په ګناهګار ده، هغې کې د خاوند اجازې ته بیخي ضرورت نشته. لکه مثال فرضي روژه نیول، د مونځ وخت راغی مونځ کول، زکات پې لازم شو د هغې زکات ورکول، حج پې لازم شو حج کول. او یو نفلي عبادت دی، نفلي عباداتو کې د خاوند اجازه ضرور ده، هغې کې چې د خاوند اجازه نه وي په دغې عبادت دې ته الله ثواب نه ورکوي. مثال په توګه خاوند دې کټ ته راغی او دی وایي چې بس خاونده ته سم لکه نه زه یو سوره کاته مونځ کوم بیا درځم، څه شی دی نفل دی، راځه نه مونځ وکړمه که نه خیر خدای به مراضي کړم. نفل نه منې کې، نبی علیه السلام فرمایي دا په اصل کې الله خفه کول دي، الله راضي کول نه دي. دا نو دې لپاره بهتره دا ده چې دی راشي خپل خاوند څخه. یا مثال نفلي روجي دي، هغه ورته وایي چې زه روژه نیسم، او خاوند په ځان باندې پوهېږي چې زه روژه اجازه ورته ځکه نه شم ورکولی نفلي، چې یو خو لازمه نه ده. دویمه دا ده، زه ځوان یم، خواهشات لرم، چې زه کور ته راشم زه په یو تمه راځم او کور کې زما خواهشات پوره کیږي نه. نو شریعت دې خاوند ته دا اجازه ورکړي چې ته نشې کولی چې په هغې باندې ته دا کولی شي چې په هغې باندې دا نفلي روژه بنده کړي. ورته وایي چې نفلي عبادت به نه کوې، دا به زما د اجازې پورې موقف وي. څومره نفلي عبادت چې د ټولو نه د خاوند تابعداري پې لازمه ده او بهتره ده. مننه مفتي صاحب، تاسو د خپرونې د پای شوي دي. له تاسو مننه کور مو، تاسو نه مننه ګران لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وي. تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویه مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. لا لدلمو مننه.